Jo, për shtëna dhe këta kongë qeni me rëbani. Azizanu, më lëgjëri kështë të rësivi di, të e bëmë së të rësivi jastë. Zë dhe partijë lë të rapa, lë qullë më lëgjëri lë të rapa dhe më të rëma, fras japë khanë khatëk, Bashir khanë maqa, Afridi sahib dhe Latif, dhe nuru partija unë ndirë më shkurje ma, dy djerë khuari kërë edhe dhe dhe gjërgim për i sele e shërdiri lë kërë di në mërë dhe khuashrava këtë i stiri në vast më lëgëri khudrkara puri zanë kajri mërë dhe khuashrava që dalësh sërë ratulli ku kutili e ku duolës djallës dhe gëgjën gjuri ku Dukë këra vëstëllë edhe Ma Frasjab khanë të më kuasë vëki, Mënzur khanë të më uvejlë Ma urë të uvejlë e që Zëmërsh Dë gështu në lumrej në këta bajedaji Që mërsh da gjerga dë pështane Jë u mustëke dhe gjerga e lanku Dë këtë Afganistan loje gjerga Dje gjergete dhe u në më varkë vëllësi që bja da gjirga dhe pështane dhe dyurën lajnë vë dhe kua të qartë që mushkel për shizhi që da gjirga kundizhi u kam të hukëm kiqë për da dhe arrularësi këda së të i khuasha dhe zë më dujtë uajmë khuasë për të hukëm që da karë vëki që da gjirga dhe Afganistan dhe lue gjirgje paranga i African National Congress paranga dhe qëllë pështun dhe abadej dhe sokalej dhe barabarej dhe para Jo dashi të rrej elan ku që bazë mërsh këbëri për të da gjirgjesër e kishë. Da ma khuatu të kërri dhe, zma khuash e dawa, dy vaj që uos për khlasu, zma khuash e dawa, këtë i stiri në jasë, të rrri u okurej, a për asjaf khanë të bazë khuasu në këmërgëru ta, da për shësër e rau ku që, ratu li bje ku, së harë për në në nimi lasë për gjibë e elan ku, bja për së rrruhtatë su, kësë të i khuash e da. Këmë khuasha da, në jasë tëri, të e buhë gjurri u okurej dhe mashramë dhe të këshini, për dhjibë e rëbasë rëbasë ku, au koshish për da u ku, që së kështi pëjsele në dhe mërdari në kharapi, në këzhe, në vëzhe, shkaraj u të këshishdu dhe dhe gërdu khëbëru për unaki. Jo bëllë khëbëra dhe mërgurë khuajeshu, Për undër të kërëru këmë khalgu uvejlë, që dërështja malu më ullu e u këmishen dhe gjurësi. Dërështja malu më ullu këmishen, zë khuasë këmë për asjab khanë të dhe gjërgjetë e khuasë këmë, që dërështja malu më ullu këmishen dhe lëdaka gjërgjes e gjurë kërësi. Për di këtë dhe Mësudi Laki e khalak, për di këtë Shumali Uziristan khalak, për di këtë Gjënubi Uziristan khalak, Malakant khalak, dësuat khalak, që së zulmën e zëmush për vëtën së vidi, ta ki ka ti uki, ta ki ki të raubasi, bëja dhe këshishdi, bëja bëja mësh dhe Pakistanë dhe alatotë omë këshishdu, dhe dunia dhe alatotë i bëjmë këshishdu. Pa duje në gjurë vë, duje për qishë gjurë ki? Duje për qëtë, të vaj ta ki ka të mëshë vë krejtës në disë vidi. Da ta ki ka, za prasja fëhan të khuaskom, rëgur të khuaskom, da mëlgëri, Gullalam Khan nazdi, Shagili Mësud nazdi, Wazir nazdi, Yusuf Zay nazdi, lë Malakan dhe nevele dërse ju përri khalëk nazdi, lë dhe khalëgu di, pagi talimi afta khalëk hemi, au haqë Shagili khalëk di, mish malumat lëri, au dar në këji. Që mësh këpël tawanuna, bi izrëtëj, zëmër dhe koro së rëtëse se vidi, zëmër dhe bëqanu së rëtëse se vidi, zëmër dhe khondu mëndu së rëtëse se vidi, mësh të këm mali tawana rëtëse edhe lëj dhe, qa qa qiri së kërili që dhe se ju shenë gjurëku, au sam ju kitab qapë ku, di kime insha Allah, Rëzab Mamat për di ki të kërëdhe, dhe dje gjërgjeve, ba ka edhe kitab qapë ishi, dar qapë voqu bëj, dar mu kërër të kërir bëj, zukë për këpëllë për pojeshëm në, a prasja për khanë vëkildi, këdë Pakistan dhe alëtunë në u, për kardë dhe që mëshë bëjnë lakuamia dhe alëtu të ularësë. Që vë sëraj da dhe gëtë dhe masë rëbëdik të i dhe shqe. Da ma në insan buli, në më musulman buli. Në më pësër raje u këjë, në më prijshdi. Bële këbara,
د دې په دغه کې ملګری دا جوړ کړی دا راټولو به پاکستان کې دا اوس آئین نشته که څوک وایي ستا هغه ځان دوکه کوي که څوک وایي چې آئین پاکستان کې شته د پاکستان پر آئین درې خبرې لیکلي دي پارلماني جمهوریه پاکستان درې سره درواغ نه پارلماني دی نه آئینی دی او نه د پاکو خلکو دی د سرو غلو ملک دی په شنه زور یې روان کړی دی په زور کې لیکي نو موږ دا وایو پاسیان خان ته ما دا خواست کاوه د دوی دا ګل د سپوږدو راغلي مطالبې موږ صفا خبره کوو چې دا وخت په پاکستان کې آئین نشته که څوک موږ حلالوي که موږ وژني دا آئین د پاکستان خلکو جوړ کړی دی په دې آئین کې دا لیکل شوي دي چې پوجي سړی به په سیاست کار نه لري پوجي سړی به توبه کاږي که پاکستان جوړوي په توبه به کاږي د پاکستان د آئینه به لاس کاږي او ټول قومونه به سره راغونډوي هر چا ته به خپلواک ورکوي آی ایس آی ایم آی زورور به وي نه در خدای زورور دي نه در پښتانه زورور دي د سیاسته به لاس کاږي که پاکستان جوړوي که یې نه جوړېږي دا خبرې موږ سره راټولوو دوی به پاکې راولیکي بله خبره موږ کړې ده دغه کې ما اوس افراسیاب خان څه هم پوښتنه وکړه منظور خان څه هم د مختار خان څه هم افغانستان زموږ مورنی وطن دی افغانستان زموږ د پلار او د نیکه ادره ده افغانستان له زرګونو کلونو زموږ ځاله او زموږ دغه دی په افغانستان چې پښتونخوا نه به دی نه په مور هم ولکه بده کي په افغانستان به موږ څنګه خوا نه بدو افغانستان ټیک دی زموږ منځ کې یو لیکه ده موږ د افغانستان موجوده عزیزانو ته وایو چې و عزیزه به خدای ته وګوره دا جرګه به د ده څه مطالبه کوي د طالبه څه چې طالبه ماما د افغانستان لومړۍ خبره د افغانستان د استقلال حفاظت دی وچه به د افغانستان جنډي ټینګه نه سي موږ دې هم تر شا ولاړ یو د افغانستان پر استقلال به نه ته سودا کوې نه به موږ څوک پرېږدو چې ستا په ملکې ګوتې ووي بله خبره موږ درته دا وو چې طالب کاکو په زور باچهي اړول را اړول موږ به افغانستان غرق کړو اوس تا وار راغلی دی ته مهرباني وکړه د افغانستان لویه جرګه را وغواړه پښتانه را وغواړه او په آئین کې دا شک کښېږدئ په آئین کې دا قانون کښېږدئ چې په افغانستان کې به په زور باچهي اړول کفر یې ګسره به څوک په زور باچهي نه اړی چې موږ دې ته دا پوله نه ولګوو زموږ وطن بیا د زورورو سانډانو دغه جوړېږي میدان بل موږ د طالبه سبه پارټي په دغه کې اوس ما افراسیاب خان ته هم ښکاره کوي مختار خان ته هم موږ دا وینا کړې ده طالب ته وایي چې و طالبه دا ټول پښتون افغان را وغونډ کړه لویه جرګه جوړه کړه او د ګرد افغان یو مشترکه متحده محاذ جوړ کړه یونایټډ فرنټ جوړ کړه او پر ټول جهان غږ وکړه پر موږ یې هم وکړه او پر هغه افغانانو یې هم وکړه چې په دنیا کې اوسي چې موږ جلوسونه را وباسو امریکې ته هم ووایو چین ته هم ووایو روس ته هم ووایو بل چا ته هم ووایو چې زموږ پر وطن به د مستو سانډانو میله نه را جوړوي موږ ته یې نه پرېږدو نه ستې خیرات غواړو نه ستې زکات غواړو موږ پوسته خپل خدای مې پوسه خپل لر وبر افغان مې پوسه پر دې په کار ده چې موږ جلوسونه او جلسې را وباسو بله خبره ده علي متالک ما مخکې هم کړې وه منظور ملګری ولاړ شوی دی رابس یا افراسیاب خان ملګري لیدلی دي د دې جرګې خوښه کم سه کم یو وار کم سه کم یو وار د علي په باره کې موږ په کار ده چې یوه ورځ وټاکو او په هغه ورځ ګرد په هر ضله کې راووزو دا ووایو چې علي لک ګرد راووزو کوټه داسې کوټې څه نیولې تر کوشلا در دغه سواته د سواته نیولې تر سوی دغه رنګه زموږ هغه ورونه چې په دغه کې دي په خارج کې دي هغه به هم راووزي د ټول جهان تلویزیونان به یې وګوري چې وروره په لکاو په کوړاو خلک کراچي کې هم راوتلي دي پلاني کې هم راوتلي دي څه وایي چې علي وایي علي شکنځل کړي درواغ ده دا خبره په شکنځاو پاکستان کې پابندي نه شته سهار ماښام یې تی پر تلویزیون اوري
نه د چا مور پاته ده نه خور پاته ده علي نه شکنځل کړي دي نه په شکنځا دا بل خوا به دی علي ته دا وینا ده چې ته به حق نه وایې ته به رښتیا نه وایې ته به دا نه وایې چې زما په وطن کې دا ظلم مه کوه ورور چې علي دا خبره پرېږدي بیا موږ څه کوو علي چې کومه خبره کوي دا د علي خبره نه ده دا د دې ګرد کام خبره ده دا ګردې جرګې خبره ده د ګرد کام خبره ده په سړی موږ نه دغه کېږو موږ بل دغه دا دی د جرګې په معنا عزیزانو ډوډۍ به سړه شي پروا نه لري ما مطلب دا دی عزیزانو دا جرګه دې موږ رهبري وکړي افراسیاب خان نه په پوهېږي زه نه په پوهېږم تعلیم یافته خلک نه په پوهېږي غرني خلک د دغه خلک دا دې موږ ته عزیزانو راوښي نواب صاحب په مشرۍ کې نواب صاحب په ګډ د دې جرګې سه ته یې راوښیاست تی ته معلومیږي دا ډاکتر په خبر دی چې په وزیرو کې ښاغلي رښتیا بوی خلک څوک مسعود په خبر دی ملک شاهجهان په خبر دی ابل ملګری په خبر دی ابل ملګری په خبر دی دا جرګې سه یو داسې جرګګۍ را جوړه کړي موږ ته داسې جرګګۍ را جوړه کړي چې هغه د پښتانه د خپلو ټبرونو منځ کې کوم بدی دی چې د هغې په روغو پسې لګیا سي را جوړوئ بې تی را جوړوئ بې تی داسې جرګګۍ را جوړه کړي بله د ملګرو دا خواهش دی زموږ هم خواهش دی په کار دا دی چې افراسیاب خان یوه کمیټۍ د کراچي د پښتنو جوړه سي په هغه کې هر څوک شامل سي او هغه دې جرګې ته د دې جرګې سکرټریټ ته د دې جرګې مرکز ته پر دولسم مئی چې د موږ سره کوم بد شوي دي پر دولسم مئی باندې چې زموږ بچیان وژل شوي دي زموږ کورونه سوځل شوي دي زموږ د وطن رکشې د غریبان بسان سوځل شوي دي ملګري شهیدان شوي دي داسې یو کمیټې دې جوړه سي چې هغه د کراچي د دولسم مئی د تاوانونو دغه موږ ته راوښیي دې جرګې ته او موږ بیا د دې جرګې د دغه برخه کړو بله خبره ډاکټر صاحب تا ته وایم دا وړ ملګری ولاړو دې ته وروڼو تی به یو کمیټۍ جوړوئ موږ ته به د تاوانو لیست راکوئ دې جرګې ته موږ یې نسو معلومول هغه هغه فکت فاینډینګ میشن دی دا به را جوړوئ چې موږ یې دغه کړو وروره موږ نه پاکستان راکوي نه د پاکستان عدالت راکوي دا وخت عدالتونه نشته دوه ججان درې ججان خواران لګیا دي هغه یې په مخه اخیستی دي از موږ د پښین جج دی خوراکۍ د ښځې سره یې په مخه اخیستی دي درې کاله بعد پنځه کاله بعد به دی چیف جسټیس شي چونکې دی رښتیا وایي لهذا په مخه یې اخیستی دي ستا د ښځې پیسې د کومې خواوې ستا د ښځې پلانا د کومې خواوې وروڼو موږ چې هر څه کول د دغه جرګې په زور به کوو زموږ عدالت به هم دغه جرګه وي زموږ قوت به هم دغه جرګه وي زموږ پارلیمنت به هم دغه جرګه وي زموږ د پارلیمنت فیصلې به هم دغه جرګه کوي او انشاءالله رحمان په دې غرني خلک پوهیږي چې د دې د شا جرګې د شا د خوا موږ خپلې څلوېښتۍ جوړې کړو کلکې څلوېښتۍ هېڅ څوک زموږ مخته بیا نشي درېدلی څلوېښتۍ جوړې کړئ په طریقه په قراره په غلي غلي دا جوړوو خپل کار کوو د ښځو متعلق سبا به کتي دغه کول راوسو د ښځو متعلق عزیزانو موږ ګرد مسلمانان یو خوا به نه راسه بده وي قرآن کریم کې آیات دی وایي لا تکفرو تاسې کفر مه کوئ نور یې زه نه تفصیل کوم موږ ګډ کې کښې وځو چې نیم منی نیم نه منی قرآن شریف حکم کوي وار پلار ته چې ستا په میږ کې ستا په اوښانو کې ستا په مځکه کې ستا په اوبو کې ستا په جایداد کې ستا لور ستا د زوی نیمی ده اته سوه کاله کېږي مې ملا خوري هم یې پیر خوري هم یې موږ خورو او بریتونه مې غوړ کړي دي چې که خیر وي انشاءالله خدای به خیر کړي جنت له به ځو قرآن دې که جنت له دا رنګه ولاړ یې قرآن دې که جنت له دا رنګه ولاړ یې الله پاک وایي وایي زه هر شی بخښلی سم حقوق و لباد نه بخښم په تی خو نه یم خبر زموږ د وطن اڅکزۍ ښځه چې ودی یار خو متلونه جوړ کړي دي وایي یا د بدۍ ده یا د نیستۍ ده په اندازه لږه توبه
یعنی کنی اسمن سوی خرڅه کې په چل لکه په دیرش لکه که بوډا ته دی ورکه کې دغه تا ورکه او که په بدی اخته چې په بدی کې ورور داسې نه ده خدای ته وګوري ښځه خور ده ښځه لور ده ښځه مور ده خو په کېږه مه ډاک شه تا سره مې ګپ ستا تا ته وایم ګوره که ښځه قدرمنده نه وای نو خو الله پاک به ویلی وای چې جنت د بابک تر بریتو لاندې وی که ښځه بختوره مه وای پر الله پاک ګرانه مه وای او مقدمه او مقدسه نه وای نو خو الله پاک به ویلي و چې د بابک تر بریتو لاندې جنت دی الله پاک وایي د ښځې د مور د مور د پښو لاندې جنت دی ښځه مور ده ښځه خور ده ښځه لور ده دلته ملګري اکثره جان کې رضا محمد دي فلانی وروره زموږ ښځه نه شي طاقتوره کېدای چې دې ته په جایداد کې برخه ورنه کړي چې جایداد کې دې برخه ورکړه دا بیبي خدیجه سوه چې جایداد کې دې برخه ورکړه دا بیبي عایشه سوه چې رسول الله مبارک پیغمبر کېدی تر ښځو شیدوره روزه قیمتي وه لیکن چې څه وخت د ښځه ته برخه ورکړه بیبي عایشه د ده لور وه دی وفات شو بیبي عایشه دلته علما ناست دي په علم کې دونې پر مخ ولاړه شته د حدیث اووه کتابه شپږ کتابه په هغې کې نیم حدیثونه چا ویل چا ویل چا ویل چا ویل بیبي عایشې ویل او بیا چې د جګړې خبره راغله ملایان وایي پر دې بحث مه کوئ لیکن تاریخي حقیقت زه بحث نه پر کوم چې د جګړې خبره راغله بیبي عایشه په قوت حساب کې دومره مضبوطه شوې وه جیلاني خان نږدې د کلیرې ناست دی و شیر د خدای ته چیلنج ورکړی د یوې خوا شیر د خدای حضرت علي صحابه یې لشکر و د بلې خوا بیبي عایشه صحابه یې لشکر و درې ورځې جنګ وشو دومره صحابان شهیدان شو دنیا ورته حریانه وه ما ویل چې ښځه تا په جایداد څه لیکه کړه ښځه بیا غریالۍ ده ښځه بیا یو خبر به نرمه کوم پښتنو جرګه ده پروا نه لري ما څه به څوک نه خفه کېږي زه د ایماندارو یم هدایه ده د ښځې او د نر څلور رشتې پلار مور ورور خور لور پلار او ستا زنانه د ما څه مخه بده کېږي حاجي ګلانه که ما څه مخه بده کېږي پلانه ما څه مخه بده کېږي زه په څلورو سره ورشتو کې ښځه در نارینه ایمانداره بوله په څلورو سره ورشتو کې بیا د بیم ماپ نن چونکې سپینې خبرې دي کولاله مول سپینې سپینې بیې کوو چې د مور په معنا پلار پلار په زامونو کې فرق کوي دا لرې که دا ګوډ دی دا لرې که دا د کار نه دی دا لرې که دا لیونی دی هغه مې ښه زوی دی په دوبۍ کې مول مزدوري کوي هغه مې ښه زوی دی ټیکهدار دی مور دا فرق نه کوي مور لیونی زوی هم په غېږ کې نیسي ګوډ هم په غېږ کې نیسي نشه یې هم په غېږ کې نیسي پر خوله یې مچوي د خورور او د لور په رشته کې پر ورور ایمانداره ده پار نیاز پر ایمانداره ده او د مېړه و د دغه په معنا کې خودونه پر ایمانداره ده لکه توبه مې دغه بیا د بیما خوند ما څه خوا به زه کېږي ما پرې غواړم تیز ما خوند یاست چې و دا هر پښتانه ته هر بلا ته پنجابي ته سندي ته چې د ملکه الیزابت لور رو غواړي دی بیا هم شاوخوا ګوري چې د ملکه الیزابت لور رو غواړي شاپیرۍ رو غواړي دا بیا هم شاوخوا ګوري پر دې کنډه وګوره پر دې کنډه وګوره دا خواره چې ته و لیونۍ ته ورکې دا ورته ناست دی وایي د پلار نوم یې خرابېږي بس ورکړی یم پروا نه لري وایي د پلار نوم یې خرابېږي نو دوی به بار بار دا خبره کوله زما دوی سره جنګ دای چې وروره یار دا حق ورکوي ایا د بازی شیشن جوړول لکه یورپین جوړه کړې دا بربادي ده ما معافي غواړم ما بیشتان کښې نیکول زه تللی وم لندن ما نه ولیدلی ما ورور ډاکټر حامد حال راوکي افراسیاب خان زه ورغلم بیا بیشتان خو زما نه و خو بیشتان یې لوی شو بیا یو نایي دوکان ته یې واستولم هغې دا بیشتان میشتانه کښې دوې نجونې وې پنځلس ورځې بعد بیا بیشتان غټ شو بیا ورغلم جامه مې همدغه وه ما ته وایي تا د انګریزي م انګریزي چیرې زده کړې ده ما ورته وویلې تنګولم یاسې ما ورته وویل انګریزي خو زما ډېره نه ده زده
زه د دې کلي سره راغلی یم، د دې وطن راغلی یم چې هلته پوخ سړک نشته، د دې کلي سره راغلی یم چې هلته بجلی نشته، هلته په بازارو کې ښځې نشته. زه یې تنګوم یې ګایولم یې، خو زموږ دا ستی ښه دغه دی، زموږ دوه خویونه تر تی ښه دي. دې وویل چې کوم خویونه؟ ما ورته وویل یو خوی دا چې زموږ په وطن کې طلاق تر ټولو بده خبره ده. دسه پښتانه یو بل ته پیغور ورکوي، پلالۍ طلاقي دی، د طلاقي زوی دی. دا ویل بله، ما ویل بله دا ده چې په کوڅو کې ښځې نشته، لیکن په دغه غرو کې یوه ښځه یوازې یا د یوې بلې ښځې سره ښه په عزت پر لار تلای شي، څوک یې عزت ته نشي کتلی. دې دغه شي په لاس کې افراسیاب خان ویل شوډ آی بلیو یو. زه تا خبره ومنم چې ښځه پر یوازې په لار روانې، څوک هیڅ نه ورته وایي. ما ورته وویل چې هو منې که نه منې تا خوښه ده. ویل نو دا څنګه ممکنه ده؟ ما ویل موږ په وطن کې ښځه د بازۍ شی نه ده، ښځه عزت بلل کېږي، هنر بلل کېږي. او که یو ښځه ځوانه روانه وه یا دوې روانې وې، خدای نخواسته چا د بې عزتۍ په معنا ورته وکتل، هر سړی چې پر پیښ شو هغه دا حق لري چې دا سړی وولي مړې کې. دې ویل کشکې دلته هم دغه شي وای، په دغه الفاظ وو ویل کشکې دلته هم داسې وای. ویل ته چې راتلې تا دا پل ولیدې؟ ما ویل هو. ویل ماښام زه و دا یا دې ویل یو زما پلار ومور هم طلاق اخیستی دی، خبرې وهلې مې اخیستی دی. ویل ماښام چې موږ در دې دوکان وځو، موږ در دا پله په منډه وځو. افراسیاب خان ما ویل ولې؟ ویل کار چا ګزارې کو ګزارې کو. نو هغه ازادي خو بله ده، موږ به دا زموږ خوندې دي. دې مولوي صاحب دې مې مات وکړي، موږ به هم راسي حق ورکړو، بس ملګري به کړو که خدای کول چې دوی راسره وي. هسې بیا پښتانه خو د ښځې په خبره ډېره خوا به دی چې دا پیغور ورته وکړي. ما ته یو چا وویل، ویل ته لونګۍ نه پر سر کوې او ژیرې دې نه ده پرېښې. ما ورته وویل په دې نه پرېښل کوم چې پښتانه ښځه چې غوسه شي و سړي ته وایي لونګۍ دې خارسه، ما ویل زما نشته. او چې بیا ډېره غوسه شي وایي ږیره دې خارسه، ما ویل هغه هم زما نشته، نه مې ږیره شته نه مې لونګۍ شته. هغې بیا زه وزیر سلیمان خېل ته راوتړله. نو عاجزانو ته یې خوښه دغه د دې دغه به سره جوړ کړو، نن یې برابرې کړو، سهار نه بجې یا څو بجې به سره بیان کړو. اخري اوس یې هم ښه لیکلي دي، خو سم بې پاخه ولیکي، هغه به یې کړو. بس بیا به رخصت سره واخو که ته تړي یاست، بیا خو نو نه به یې ستړي انشاءالله. ته یې راسي نه بجې که دې نوره کرایه غوښته، ور به یې کړو کرایه نه نیم بجې، لس بجې راسي. افراسیاب خان به ورته کښېني، ملګري به ورته کښېني، نواب صاحب، مختار خان، رضا محمد، یو ښایسته دولس دیارلس نقطې به راوباسو. په اوبو څه کوو، په بجلۍ څه کوو، څنګه کوم شی څنګه کوو. دغه یوه خبره ده چې دا جرګه بس مهرباني وکړي، دا د دې کام نماینده هغه اسمبلی اعلان کړي چې ګرد جهان بیا راځي، د دوی سره پوښتنه کوي. او دغه جرګه او موږ ته لارې راښیي. دغه سمې لاس راختل دي، پاکستان آئین موږ منو. پاکستان آئین دا وایي چې په وجوب په سیاست کار نه لري. بس دا به ختم، چې دا ختم شو دا زموږ ګردې مطالبې رفیع الله کاکړه او ملګرو بیان کړي دي. دغه به شو، دا زموږ د اوبو خبره ده، د خټکو د ګیس خبره ده. هلته خوږې اوبه نشته، پر دې باندې یو شی ورسره را جوړ کړو. بس بیا به یو دعا پر وکړو که مې خوښه ده. سبا انشاءالله که خدای کول سهار پر لس بجې اوس به ډوډۍ وخورو. دغه چې ما درته وویل دغه به زموږ دغه یو دوې خبرې که زما زده وي هغه به وکړو. بس الله پاک دې زموږ دې کام ته اتحاد او اتفاق ورکړي. خدای دې دا کام د بې عزتۍ او د بې ننګۍ راوګرځي. الله پاک دې پر ورامېږي. خدای مې د ظالم د زوره وساتي، خدای مې د مظلوم د ازاره وساتي. الله پاک دې پر موږ ورامېږي. ډېره مننه. کور ودان، سلام علیکم.